په ننګرهار کې د هدفي وژنو په موخه یو لړ تدابیر د ولایتي ادارې لخوا ونیول شول، خو بیا هم د دغو تدابیرو په اړوندو مسایلو کې درې تنه د یو خصوصي تلویزیون ښځینه کارکوونکې په وسلوالو بریدونو کې وژل کیږي او عاملین یې هم په تیښته بریالی کیږي. خو د ننګرهار ولایتي اداره د یو تن د نیولو یادونه کوي چې دا پیښې په تړاو یې نیولی دی او د طالبانو غړی یادوي. طالبانو په دغه پیښې کې خپل لاس لرل رد کړي دي او اړوند کس یې هم د خپل کس نه دی بللی. خو اوس مهال رښتیا هم په ننګرهار کې څه د تیریدلو په حال کې دي. حال دا چې څه موده وړاندې یوه بله د دغه تلویزیون خبریاله ملاله میوند هم په دغسې یو وسلوال برید کې ووژل شلله او د عامل د نیولو یادونه یې وشلله، خو بیا هم ولسونه تر ننه ونه پوهېدل چې عامل رښتیا هم څه شو، مجازات شو که خوش شو. غواړم په دې اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم چې نن سبا په ننګرهار کې څه د تیریدلو په حال کې دي. دا هغه څه دي چې غواړم له ښاغلي ذبیحالله زمري د ننګرهار د ولایتي شورا له پخواني غړي څخه وپوښتم چې همدا شېبه له موږ سره په ژوندۍ بڼه وصل دی. زمری صاحب سلام او وخت مو په خیر، ستړي مه شئ. مننه، کور مودان چې زموږ بلنه مو منله. ښاغلی زمری، غواړم په لومړي سر کې په ننګرهار کې د روان امنیتي وضعیت او د انعکاس تلویزیون د دریو کارکوونکو د وژنې په تړاو له تاسو څخه وپوښتم چې رښتیا هم ولې خبریالان دلته هدف ګرځولی کیږي او دلته یو ځل بیا د خلکو باور په بېلابېلو بنسټونو له منځه وړي چې ګواکې امنیت ټینګښت لپاره جوګه نه دي؟ مننه کور ودان. په انعکاس تلویزیون باندې لومړي ځل دپاره که ستاسو په یاد وي څه د پاسه دوه کاله مخکې ډېر قوي بمي بریدونه وشو چې بدبختانه په هغې کې زموږ د ملي امنیت څو تنه منصوبین ته مرګ ژوبله هم واوښت او هغې ورپسې به یو درې میاشتې مخکې هغه ملاله میوند په کې قرباني شوله. اوس بدبختانه پرون درې کارکوونکي بېچارهګانې هم د دې دښمن د اهدافو قربانیان شولې. دلته اوسه وجه دوه برخه ده. یو برخه دا ده چې هر څوک چې د دې برنامو تر شا دی په ډېر جرأتمندانه ډول باندې په ښار کې بریدونه ترسره کوي، دا نو دلالت په دې کوي چې زموږ محلي اداره او زموږ ولایتي اداره یا وده دي یا خبر نه دي او یا په خپلو دندو کې پاتې راغلي دي او یا خپل شپې سبا کوي. که چېرته موږ دغسې اوسنی حالت په همدغه رقم روان وي نو زه فکر کوم چې هیڅوک به د کور نه ووځي، کارکوونکي او خبریال او مامور خو پرېږده، نو نور تشویشونه به هم رامنځته کېږي. او د دې خبرې تاسو یادونه وکړه او بېګا خپله چې ما خبر ولوستو ذبیح‌الله مجاهد ویلې چې موږ په دې قضیه کې لاس نه لرو او موږ دغه کسان یا دغه کارکوونکي د دې تلویزیون موږ نه دي وژلي. او چې رنګارنګ تبصرې کېږي او بحثونه کېږي دا زموږ د خلکو د قناعت وړم نه دی او قناعت هم پرې نه کوم. دغسې ویل کېده په هغه ورځو کې چې ملاله شهیده شوې وه، مازیګر وویل چې موږ عامل یې نیولی دی. هغه عامل نه تر ننه رسنۍ ته وښودل شو نه محاکمه شو. دوی د خلکو د اسانو د آرامولو د خلکو د احساساتو د آرامولو د خاطره دغسې ضد و نقیض خبرونه خپروي چې خلک تیر باسي او د خلکو په سترګو کې شګې واچوي. بېګا خپله د ولایت مقام په پاڼه کې د همدغه کس تصویر هم ورکړل شوی و، توفانچې سره تصویر ورکړل شوی. یو ساعت وروسته بېرته هغه تصویر یې ډیلیټ کړ. وجه یې دا ده چې دوی غواړي د خلکو هغه عکس العملونه چې ګوري دوی ځواب نشي ورکولی، مجبور ده چې د خپل هغه پلان چې دوی جوړ کړی د خلکو د غولولو دپاره هغې نه په شا کېږي. نو زه وایمه چې یو خو دا دی چې په ننګرهار کې دا ترینینګ سنتر دی، دا ننګرهار نه دی. که دا ننګرهار وای نو زموږ هغه مخکینی قومندان هم دوه دورې راغی په ننګرهار کې قومندان شو. دغه اوس موجوده محترم قومندان صاحب چې راغلی دی دا دې نه مخکې په کابل کې و. نو چې کابل یې ښه امنیت کړی وی همالته یې کفایت کوو. چې جلال آباد ته راغی نو امنیت چې خرابېږي موږ حیران یو چې چا ته وژاړو، چا باندې انتقاد وکړو، څوک تایید کړو. دلته که موږ انتقاد کوو زموږ انتقاد د اصلاح دپاره، دا زموږ حکومت دی، دا زموږ سیاسي نظام دی، په دې کې زموږ حق او حقوق دی او دا د حکومت مکلفیت دی چې د خلکو د امنیت د تامین دپاره او په مختلفو سکتورونو کې دوی خلکو ته باید خدمات وړاندې کړي. خدمات خو دوی د مرګه پاتې دی، بلکې دوی د خلکو د امنیت په تامین کې هم پاتې راغلي دي. هغه څه چې خلک دوی نه تمه کوي او هغه په اندازه چې خلک دوی نه توقع کوي او په هغه پیمانه باندې چې د ننګرهار خلک خپل اخلاقي مسؤلیت ادا کړی دی، د محلي ادارې، د حکومت، د نظام، د مصالح قواو،
ملاتړ کوي په هغې کښې دوی پاتې راغلي دي. دا حکومت هم زمونږ دی، نظام هم زمونږ دی، دغه وسلوال پوځ مونږ نه جوړه ده. خو دلته چې مونږ انتقاد خبرې وکړو دا خلک به غرضي نیسي، توجه هم پې نه کوي، جمهور رئیس هم پې توجه نه کوي، والي هم پې توجه نه کوي. هغه څه چې په کار ده چې زمونږ دپاره د امنیت د تامین دپاره جدي ګامونه واخیستل شي هېڅ شی نه دی شوی. بله، خو ښاغلی زمری، اوس مهال که چېرته مونږ او تاسې وګورو په ننګرهار ولایت کې د هدفي وژنو د مخنیوي په موخه یو لړ ګامونه هم پورته شول، چې د رکشو چلوونکو لپاره یو لړ ملاحظات هم په دې کې په پام کې ونیولی شول، نو څه فکر کوي چې حل لاره اساسي همدغه مسایل کیدلی شي چې کوم تدابیر دوی نیسي، یا دا چې نه دلته په ټوله کې بدلون ته اړتیا لیدلی کیږي؟ مونږ او تاسې که د ولایت د مقام په سطحه باندې د عدلونو بدلون شاهدان یو، یوه نیوکه دلته دا هم ده چې عاملین د حوزو ولې نه بدلیږي، چې دغه راز پېښې یې په سیمو کې ترسره کیږي، عاملین یا په تیښته بریالی کیږي او یا هم که نیولی کیږي ولس ته یې معلومات نه کیږي چې بالاخره عامل څه کیږي؟ اصلا داسې دی که ستاسو په یاد وي چې یو څو موده مخکې جمهور رئیس صاحب چې ننګرهار ته راغلی او د ننګرهار د خلکو غوښتنه ورنه دا وه چې تاسو یوازې د قومندان په تغییر او تبدیل باندې فکر مه کوئ، دلته باید په امنیتي سکتور کې اساسي او بنیادي اصلاحات او مثبت تغییرات راشي، تشکیل باید پراخه شي، دغه موجوده تشکیل هم چې ښه مدیریت شي او دې کې اصلاحات او عدلونو بدلون رامنځته شي دا کیدای شي. دلته هر څوک چې په یو چوکۍ کې کار کوي تر شا یې یو څوک ولاړ دی، د یو چا حمایت باندې کار کوي، یو څوک بې سواده دی، غیر مسلکي دی، ناپوه دی، کافي تجربه نه لري، هغه په دندو باندې ګمارل شوي دي. دغه نظام دا سیستم کې چې مونږ فکر وکړو په کل کې دې سیستم کې سیستم زمونږ ناکاره دی او سیستم زمونږ ناکامه دی. په هر سکتور کې چې مونږ فکر وکړو ټول د وړتیاو په لحاظ نه بلکې د اړیکو او د پېژندګلوي پر بنیاد باندې په دندو ګمارل شوي دي. مونږ مخکې چې د شکایتونه کړي دي چې دلته ټیکهدار ولسوالان دي او ټیکهدار رئیسان دي، همدغسې په امنیتي سکتور کې مونږ ټیکهداران لرو چې دوی فکر کومه چې قومندان صاحب بیا ورته پام نه وي شوی، یا به چا ورته معلومات نه وي ورکړی، او که معلومات لري چې اجرات نه دی کړی، نو د دې کې ګرم به څوک. دغه پرون چې دا پېښې دا درې خویندې چې قرباني شوي دي دوی یو ځای کې وو د ښار په منځ کې پیاده روان وو، دریم کس چې د ښار په اوله ناحیه کې چې دوی د رکشې نه کوز شوي دی متصل د دې رکشې پسې بله رکشه درېدلی دی، دوی دا جلۍ ایشتلې ده او بیا په رکشه کې ناست دي او دوی وتلي دي. هغه طرحه چې دوی د رکشو د دروازو د بندولو او د یو طرف د بندولو دپاره دوی ورکړی وو چې یو طرف دروازه باید بنده شي، هغه ما ستاسو په یاد دي ستاسو ټلویزیون کې ما ویلی وو چې عمومي سړک طرف ته باید دروازې معمولا د ټولو نقلي واسطو باید بنده وي، ځکه چې په هغه سړک طرف کې چې سورلۍ کوزېږي یا موټر نه څوک کوزېږي یا رکشې نه کوزېږي دلته پېښې واقعات د ترافیکي رامنځته کېږي او یا مختل کېږي، نو هغه باید وشي. مګر دا چې د امنیت د تامین دپاره رکشو کوم تاثیر نه دی کړی، پرون یوه پېښه په همدې رکشه کې شوې ده. دې نه مخکې ما تاسو ته وویلې چې یو درې کاله مخکې خدا زده چې لس پنځلس زره تر شل دېرش زره پورې رکشې موټرسایکلونه ټول شو، اوس جلآباد په ښار کې موټرسایکل نه شي ګرځېدی، هغه موټرسایکلونه هلته ولاړ دی، د خلکو مال دی، هغه ټول ایف میل شو او هغه وروره استهلاک شو، زاړه شو، بارانونه لمر یې وهي، خلکو ته زیانونه واوښتو. اوس چې مونږ ګورو چې حکومت فکر واړو رکشو ته چې د رکشو دپاره یو ترتیب او تنظیم جوړ کړي، دا هم نتیجه ورنه ګورو. زوم چې پرون د رکشې ودرولې، نن موټرسایکل وبخه، پرون هم تاسې موټرسایکلونه ودرول، نن هم رکشې ودرول، سبا به د تګ راتګ دپاره کرولا او نور موټرې بدروي، نو دا ستاسو مدیریت او د امنیت تامین او د کشفي ارګانونو بیا وظیفه چې. بله، خو ښاغلی زمری، مونږ او تاسې وقتاً فوقتاً که چېرته بحث ترسره کړی دی د امنیتي ځواکونو که چېرته کوم ځای کې نیمګړتیا لیدلی کیږي د هغو د اصلاح لپاره هم غږ پورته شوی دی، لازمې مشورې ورکول شوي دي، یا هم هغه جنرالان چې نن ورځ په کور ناست دي امنیت برخه کې کافي تجربه لري دوی هم خپل سپارښتنې دوی ته درلودلې دي، اما باوجود د دغو ټولو مسایلو هم مونږ او تاسې که چېرته په یو ولایت کې د امنیتي وضعیت څخه نارضایتي څرګندوو، دلته د بدلون لپاره څه کول پکار دي ستاسې په نظر، بالخصوص په ننګرهار ولایت کې چې تل ورته د همیشه بهار نوم ورکړل شوی دی، خلک ورته د سیل او چکر سیاحت لپاره ځي او نن ورځ پکې داسې وژنې کیږي؟ ګوره، زه تاسو ته یوه خبره وکړم که ستاسو په یاد وي، د تنظیمونو په وخت کې چې په هر ولایت کې تنظیمونه حاکم وو، هلته د تنظیمونو نه به شوراګانې جوړېدې، تاسو د دې خبرې شاهدان یاستئ چې په هغه وخت کې زمونږ د ننګرهار د جهادي شورا دومره غښتلی او باثباته وو چې په هغه نورو ولایتو کې به خلک
بیگا به والی او سار به خپل دفتر کې زورندو په ټول ولایتو کې جنگ او جګړې وي د تنظیمونو په منځ کې عام خلکو باندې کابل په بل مخ شو خو ننګرهار هغه وخت کې چې د سولې او د امن نوم ګټلی وه هغه زمونږ د مشرانو هغه ښه مدیریت باندې دلالت کوو چې په هغه وخت کې مونږ ښه مدیریت درلود چې هغه وخت کې نه اردو وو نه پولیس وو نه ملي ځواکونه وو هیڅ یې نه وو خو هغه زمونږ محلي مسؤولین او چارواکي چې جهادي شورا یې رامنځته کړی وو هغه په دې وتوانېده چې یو تاریخي نوم د ننګرهار دپاره وګټي چې هغه د ننګرهار ته د سولې او د امن نوم وګټه اوس چې مونږ الحمدلله اردو لرو پولیس لرو ملي امنیت لرو ادارات لرو مونږ الحمدلله ډېر قوتونه په ننګرهار کې لرو زمونږ د ننګرهار باعزته ولسونه او قومونه د خپل حکومت او د نظام ملاتړ کوي په دغه اوسني شرایط کې مونږ دغه پخواني جهادي شوراګانې سره مونږ پرتله کړو اوس مونږ د صفر سره زر یو دلته څو وجه دا اوس څو وجه ده یو وجه دا دی هو اول خو باید دا خبره وکړو چې مونږ زمونږ وسلوال پوځ زمونږ امنیتي کشفي او دفاعي ځواکونه زمونږ بچیان دي او مونږ پرې ویاړو همدغه زمونږ ځوانان دي چې هره ورځ قرباني ورکوي خپل وینه نظرانه کوي د دې نظام د بقا او د پایښت دپاره چې مونږ ورته د قدر او د احترام په سترګه ګورو تر څنګ یې دلته ټاکنې چې که په وزارتونو په سطح کې وي که د ولایتو په سطح باندې کېږي دا ټول د اړیکو د روابطو پر بنیاد باندې رامنځته شوی ده دا د وړتیا په لحاظ د پاکۍ په لحاظ د تجربې په لحاظ نه زه مثال تاسو ته یو مثال ووایم جمهور رئیس صاحب یو کال وړاندې یو نوی د عسکري قواو ذاتي قانون کې توشیح کړ چې په هغې کې یو 450 کلن با تجربه شخص چې بریج جنرال وي باید تقاعد شي نو زه دې ته داسې وایم چې مثال جمهور رئیس صاحب چې دی یو اویا کلن دی دا ټول ملک اداره کوی شي مګر یو با تجربه مسلکي متخصص جنرال چې 450 کلن وي هغه یو لیوا یو کنډک یو فرقه یو غون هغه اداره کوی نه شي چې هغه په کور کې کینوي او په کور کې ورته معاش ورکوي خو په یوازې دې نه چې هغې نه هغه جنرال نه هغه علي روبده منصبدار نه هغه ډګروال نه چې ټول عمر یې په تجربه او په ماموریت او په کاري وړتیاو کې ترسره کړی چې ډېر ځلې ستایل شوي دي هغه په کورو کې کینوي او هغه څوک چې واسطې لري وړوکی وړوکی هلکان دي ورته ستر جنرالي او ډګر جنرالي ورکوي او هغه د دې هغې مسلک نه به مسلکي نه به پوهه لري نه به پوهنتون لوستی نه به وفاداري خو د یو تنظیم او په یو مصلحت پر بنیاد باندې په دنده ګمارل شوی دی چې زه تاسو ته یو بل مثال وایم همدا اوس زمونږ د کورنۍ او چارو وزیر چې دی دا غیر مسلکي دی زمونږ د دفاع وزیر چې دی دا غیر مسلکي دی زمونږ د دفاع وزارت لومړی مرستیال چې اوس سرپرست دی دا یو لیکوال دی دا نه په نظامي پوهېږي قسم په خدای ده که د دفاع وزیر لومړی مرستیال ولاکه د کنډک او د ټولي او د بلوک په تشکیلاتو باندې وپوهېږي خو هغه زمونږ د دفاع وزارت سرپرست دی دغه مونږ چې اوس په دې اوسني په دې یو دوه کلونو کې چې په جګړه کې زمونږ د طرفاتو کچه لوړېږي همدا وجه یې دا دی چې هغه مسلکي او با تجربه خلک هغه پاک خلک هغه په وطن مین خلک چې هغوی کافي تجارب درلود غلم نه و خاین هم نه و او هغوی په کورونو کېنولي دي او دغسې خلک د ارګان ته راوړي همدا اوس زمونږ د ملي امنیت لوی رئیس صاحب چې دی دا خپله هم غیر مسلکي دی زمونږ د ملي امنیت سلاحکار ډاکټر صاحب محب دا خپل هم غیر مسلکي سړی دی د دې عمر که تاسو پرتله کړئ د دې مسؤلیتونو سره دا نه ښایي زه یو بل مثال هم تاسو ته وایم تاسو د پاکستان تاسو د ایران تاسو د هندوستان د ملي امنیت سلاحکاران وګورئ چې هغوی یوازې په وسلوال پوځ کې په امنیتي سکتور کې په دفاعي او کشفي سکتورونو کې 15 کاله 30 کاله په لوړو پوستونو کې کار کړی ډېرې تجربې لري خو زمونږ د ملي امنیت سلاحکار که مونږ هغې سره پرتله کړو زمونږ د ملي امنیت سلاحکار په نظامي برخو کې په دلګی او بلوک بله خو ښاغلی زمری اوس مهال تر کومه به ولس دغه زغم له ځانه سره ولري چې مونږ تاسې که چیرته دغه راز چارواکي په خپل راس کې لرو او غږ هم نه پورته کېږي یا که غږ پورته کول کېږي لبیک ورته نه ویلی کېږي نو مونږ تاسې به دغه وژنې وینو ګوره دا زه چې تاسو سره خبرې کوم د هغه پورته کول دی که مونږ هم ټوپک واخلو د جهاد فتوا ورکړو خیر مونږ چی وکړو همدا غږ دی چې مونږ آواز پورته کوي یو بله خبره چیه دی همدا اوس که تاسو د کابینې د 50% تخمینا 50% وزیر صاحبان وګوري د دوی کورونه په اروپا کې دي د دوی کورونه په امریکا کې دي د دوی کورونه په ترکیه کې دي د دوی کورونه په غرب کې دي د دوی کورونه په دوبۍ کې دي دوی کدي دي وطن ته دومره ژمن دي ولې خپل کورونه په افغانستان ته نه راوړي وژل کېږو مونږ تاسې
وژل کېږي عام خلک، وژل کېږي بې ګناه خلک، وژل کېږي فقیر او بیچاره خلک، تحمل کېږي جنگ په موږ، مشروعیت ورکوو نظام ته موږ، او د دوی کورونه بیا په غرب کې دي. دوی چې وظایف لاشو ځي اوس قلارې په امریکا او غرب کې به ناستي. اوس دا بېچارهګانې پرون دا درې جنکۍ چې قربانیانې شولې، دا ډېر غریب خلک، دا درې واړه پېژنم، د دوی فامیلونه پېژنم. دوی په اته اته زره افغانۍ باندې دلته کار کولو، هغه اته زره هم د مرګه پات شو، خو سرونه هم پکې وخواړه. د دې د مور د حال نه، د دې د پلار د حال نه، د دې د فامیل د حال نه به څوک خبر چې غیر د خدای نه. جمهور رئیس د دې خلکو پاک نه، د دې درې جنکۍ چې شهیدانې شوې دي، د دې پاک له باندې به څه تصمیم ونیسي؟ د ملي امنیت سلاکار به څه تصمیم ونیسي؟ د کورنیو چارو وزیر به چا ته ځواب ورکولی شي؟ زموږ دغه نږدې والي صاحب چې دغلته ناست دی، چې همیشه تشریفاتي او نمایشي او غوړې خبرې کوي، دا د دې کورونو د وارثو دپاره، د دې شهیدانو د وارثو دپاره څه ځواب لري؟ هېڅ ځواب نه لري. خبره دی که دی وروره، چې موږ خپل آواز هم پورته کړی دی، موږ خپل آواز هم پورته کوو. دا زموږ مکلفیت دی، دا زموږ حق دی، دا زموږ حقوق دی. موږ د خپل مشروع حقوقو د تامین دپاره د قانون په رڼا کې آواز پورته کړی دی. که موږ جیک شو بیخی دا مطلق د نظام رد وکړو، لکه مولوی انصاری غوندې، دا هم بیا موږ سره ښه نه ښایي ورور جانه. موږ وایو چې موږ په دې نظام کې قرباني ورکوو. همدا اوس په دې نورمال حالت کې تاسو خبر لري چې د ورځې څو جنازې د وسلوال پوځ زموږ کورونو ته راځي، زموږ سربازان، زموږ بچیان چې په دې ننګرهار کې، په ختیځ کې، په کونړ، کندوستان ته چې راځي قرباني کېږي. مرا خو د دې نظام دپاره دی، مګر رهبري چې ګورو کمزوره دی، جمهور رئیس بې تفاوته دی، زموږ والی اجرات نشي کولی، دغسې به موږ قرباني کېږي. او دغه حالت کې زه تاسو ته یوه بله خبره هم وکړم، چې قسم په خدای چې خلک نور په دوه سپېږمو راغلي، نور خلک نه دا تحمل لري چې دا حکومت وزغمي، دا اداره وزغمي، دا حکومت وزغمي، دا نو خلکو دپاره نور د زغملو. بله، خو ښاغلی زمری، تاسې هم په ننګرهار کې د ولسونو استازیتوب کړی دی، د ولایتي شورا غړي پاتې شوي یاستئ، ناسته ولاړه مو له ولسونو سره وه. موږ او تاسې که وضعیت پرتله کړو له نن څخه یو کال دوه کاله وړاندې، څه فکر کوئ چې موږ او تاسې دلته د کومو اصلاحاتو یادونه کولی شو، یا دا چې نه هر څه اصلاحات که دي، که چیرته دلته مبارزه ده د فساد په وړاندې، یا هم دلته د امنیت د ټینګښت اراده څرګندیږي، دا ټول یوازې د کاغذ پر مخ پاتې دي، یا دا چې نه بدلون هم لیدلی شو او له پامه یې نشو غورځولی؟ وروره، زه تاسو ته یو خبره وکړم، دغه اوسنی موجوده نظام چې دی، دا یو فیسبوک کې نظام دی. دا د دوی ټول مبارزات د دوی د کاغذ پر مخ ده، د فیسبوک د پاڼې پر سر ده. یو زه تاته وایم، زه خپله ما همیشه انتقادات کړي دي، خو د اصلاح دپاره مې کړی، د شخصي اغرازو دپاره، د شخصي موقفونو دپاره، د سیاسي سازمانونو ډلو ټپلو کې زه نه یم چې د هغوی په ادار باندې زه انتقاد وکړم. ما په کرزي صاحب په حکومتداري کښې همیشه انتقادونه کړي، خو موږ په دې فکر کې وو چې ډاکټر صاحب محمد اشرف غني چې قدرت ته ورسېږي، موږ به د اصلاحاتو، د فساد د کمیدو او د یو غښتلي حکومتداري خاوندان به شو. مګر برعکس شو، چې زه تاسو ته یو دوه درې مثال یې ووایم. د کرزي صاحب په حکومتداري کې چې دا د دسترخان ملي یا د هغه ډوډۍ توضیع پروسه چې وو، په هغې کې څومره روپۍ ووهل شي؟ نو چې دا خلک دومره غلي او دومره په فساد کې کړی چې د غریبو بیچاره او دپاره چې لس لس ډوډۍ حواله شوي وو، هغه ډوډۍ هم دا خلکو ظالمان ورنه وخوړې، او په دې کې فساد وکړي. یوه برخه وینتلیټورونه یا تنفسي دستګاه، د مصنوعي تنفسي دستګاه چې د کورنایي حالتو کې د مهلکو خطرناکو ناروغانو دپاره استفاده ترې کېده، هغه پکې خرڅ شلو. دوه، تاسو وکته چې پرون هغه یو خبر خپور شو چې د ډاکټر صاحب غني په حکومتداري کې د حق په پروسه کې 1.4 میلیونه ډالره حیف میل شوی دی، څو پکې ونیول شو. تاسو د دې خبرې هم شاهدان استئ، دا خبره ما بیګا په طولو کې هم وکړو، د دې خبرې هم شاهدان استئ چې 150 متره دیوال د امریکې په سفارت کې، د افغانستان سفارت چې په امریکا کې دی، په 1.5 لک ډالره ترسره شو. نو زه تاسو ته وایم چې دا فساد څوک کوي، دا خلک څوک مقرروي؟ په دې دوو میاشتو کې چې په دې ننګرهار ګمرک کې چې دا کسان نیول کېږي، او لوی جرمونو سره د مبارزې د سیاست دخوا نیول کېږي، زه وایم دا کسان چا مقرر کړي دي؟ دا د اسمان نه راغلي که دا د دې همدې جمهور رئیس په حکم باندې مقرر شوي دي؟ دا زموږ څلورم یا درېیم ښاروال دی، یا پنځم ښاروال دی د دې ډاکټر صاحب غني په وخت کې چې تغییر او تبدیل کېږي. یو ښاروال پکې هغه د هغه خپل هغه افغاني غرور د مخې دوه میاشتې چې ښاروالي وکړو، د فیصل امیري په نامه و، پوه شو چې دلته زه مدیریت نشم کولی، دا د فساد نه ډکه اداره دی.
استعفای ورکړ. زه ته داسې وایم چې دا خلک ام مدیریت نشي کولی، ام د دې جمهور رئیس په حکم باندې دوی مقرریږي، نو دوی چې دا حکم د مقررې چې ورکوي خو اول دې پرې فکر وکړي که نه. همدا اوس تاسو فکر وکړئ چې په ننګرهار کې په کومه برخه کې به موږ ته خدمات شوي، په کومه برخه کې به موږ سهولت ولرو، چې موږ امنیت ونه لرو نو په کومه برخه کې به زموږ دپاره خدمات ترسره شوي. چې زموږ دا حال دی، زموږ د فراه او د نیمروز خلک، زموږ د غزنی او د دایکنډي خلک، د سمنګان او د شبرغان خلک به په کوم حالت کې واوسي. نو زه تا داسې وایم چې وروره، که حکومت او جلالتماب ولسمشر قاطع اراده ونیکي او د په ټولو سکتورونو کې مثبت تغیرات رانه وړي او د مافیایي کړیو نه موږ خلاص نه کیږي، امنیت به هم خرابېږي او موږ به دا ناخوالو او د ډېرو بدو پېښو شاهدان به وو، او د دې کریډټ چاته ورځي؟ د دې کریډټ به ورځي د حکومت مخالفینو ته. هغوی به پکې کریډټ اخلي، موږ به پکې قرباني کیږو، او جمهور رئیس به پارک کې ناست وي، او د دوی کورنیو بچیان به په غرب اروپا کې په ارامه ژوند کوي. دغسې چې پرون دا جنکۍ شهیدانې شولې، دغسې به موږ پکې قرباني کیږو. دوی به په خپلو روزمره کارونو کې سره د خپلو بچو به خوشحاله وي، او موږ به پکې ځورېږو. دغه ځورېدل هم نو دغه ځورېدل هم انتها ته رسېدلی دی. حکومت په دغه برخه کې اجرات ونه کړو، تاسو به د دې خبرې شاهدان اوسئ چې موږ به خپله پکې او زموږ د ننګرهار خلک به د خپل ښه راتلونکي لپاره به خپله د قانون تر چتر لاندې خپله به تصمیم ونیسي. ډېره زیاته مننه کوم د مثبت بدلون په هیله. کور مودان ښاغلی زمری.